والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: ألف ألف مرة وبعدد كل ذرة. والحديث رواه الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتاب الإيمان في جامعه الصحيح. قابل السادة الكرام، صدر المجلس، لختم النبوة والذي تحفظ بدي مبارك قربان مالك بدي كل جلسة تشريف فرمانه ومعزز وعلماء الكرام طلبة إعزام وللصدرين الأخي خصوصا وللفوشة الأخي عموما غير ولد المسلمان الله رب العزة وعظيم الشان لما تبكي يولوي نعمت دخلت من نبوة عقيدة ودخلت من نبوة عقيدة نوع لتمام مسلمان بدأ انتشار شكار هالكلي هالسكي هالكون كبير بس عباسيدة ونبوة دعوة ومسلمان سكون بيتبقى أو مسلمان بغير فرق. الله تعالى بحر كبرك حكمتي فيه وحكمتني فيه. تأخذ من نبوة تأكيدية وممتنين حكمتها ليش مسلمان مجتمعية. أخذ من نبوة أقام عقيدة. في القرآن الكريم نسمع آياتنا نسيان آياتنا تذيب أكيدين عبارة دلالتك. نسأل نسيان آياتنا أخذ من نبوة تأكيدين متعلق راغبين أو أحاديث مباركة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. أحاديث الدروس والنسيان تعيش حقيقي لخد من نبوة تأكيدين يا صراحة يا كناية يا إشارة ذكر. تسبب رسول الله الدروس والنسيان أحاديث بالنزول على لخد من نبوة تأكيدين ما لدلالتك. نسأل نسيان آياتنا لخد من نبوة تأكيدين ما لدلالتك. دلونا أهم عقيدة. لديوجنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائش زمان وصف النبي نشيرات لي أو كم قصد نبوة تاوكي أو دورجني كذاب بي دجال بي. لديوجنا كم مخدش لنبوة ودروك تاوك عدا أغير منذ مسلمان وقبل أنجانتا رسولي وجهنم كثير كريم. بدأوا فرقوكي وخدمات فرقان غلام محمد قاديانية كذي بكستان كي أول دواء لديكي شزو مهدي الإسلام بياوي جزء بيغمبر سوري بياوي نزل أسد بيغمبر أصيج بيغمبر الإسلام تا فالشيء عندي أنا تبيقوكي وراء سيدنا جبريل عليه السلام ما تقبل الشهادة. غلام محمد قادياني بجون شكم بندان زواجي ندد جون اعتراضات وتناقضات وتساؤلات مناك صنبت على تنش بديكي وراجع الشيء صنبت ترين أفكار نزليات شو أقبل يسويكي راجع الشيء. لدي وجه قاديانان كمفرقة جدا دي بتاتا تكرر كيف هذا مسألة بحث التياج وشتوى تداوي جرازات ولا بل بيوم بجون بحثك
او دا وسیلت په بحث وکړو او ته د خپل پیغمبر غلام محمد قادیاني په ژوند باندې بحث وکړه نو دې وکیل بدلې ځکه د غلام محمد قادیاني ژوند چې تاسو ګورئ ډېر زیات ګنده ژوند نو د هغه په ژوند باندې دې په ګفتګو او مناظرې ته نه تیاري بل طرف ته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند او د هغې سیرت مستقل معجزه ده امام غزالی رحمت الله علیه فرمایي چې د حضور پاک علیه السلام ډېرې معجزې دي او یو معجزه د هغه ژوند خو څوک غواړي چې زه د حضور علیه السلام سره مینه ډېره کړم د حضور علیه السلام په نبوت کې زما ایمان مضبوط چې د هغه زندګي سټډي کړه د هغه ژوند مطالعه کړه د هغه سیرت مبارک وګوره او همدا وجه ده چې د حضور علیه السلام په سیرت باندې هر چا کتابونه لیکلي هغه سیرت ډېر اعلی و هغه ژوند یې په اعلی طریقې سره تېر کړی مسلمانان خو مسلمانان دي کافرانو د هغوی په ژوند باندې کتابونه لیکلي دي او خراج تحسین یې پېښ کړی تاسو د انسان کې د ډېر څه د کتابونو یو دوکان کې یو کتاب وګورئ هلته کې ملاوي د حضور په سیرت باندې لیکل شوي د هغوی نوم دی عرب پاچا د عربو سپوږمۍ دا یې په هندو لیکلی او د هغه هندو نوم و لکشمن پاشا دی خپله هندو دی حضور علیه السلام په ژوند کې کتاب لیکلی او دونه ښکلي لیکلی دی چې ځای په ځای د حضور علیه السلام تسلطونه کوي او د دغه خپل کتاب په مقدمه کې لیکي چې زه د خپل هندوستان هندو نوجوانانو ته دا اپیل کوم که تاسو صحیح انسانان جوړېدل غواړئ نو د محمد رسول الله متعلق دا کتاب وګورئ پورې یو هندو دی دنیا کې د ټولو نه زیات کتابونه چې لیکل شوي دي هغه د حضور په ژوند باندې د مصر یو عالم دی هغه پنځه جلدې کې کتاب لیکلی دی او هغې کې صرف د حضور په ژوند چې کوم کتابونه لیکل شوي دي هغه نومونه یې لیکل کړي دي فهرست چې ورته وایي د هغوی چې 15,000 کتابونه دا د حضور په ژوند لیکل شوي دي یا یو بل کس پرې ایران هغه رد کړی هغه په 11 جلده کې کتاب لیکلی دی او هغه په نیټ باندې هم شته تاسو سرچ وکړئ نو معجم سیرت رسول الله اهل بیته نو هغه کتاب په 11 جلدو کې لیکلی دی او 15,000 نومونه یې پکې لیکلي دي چې دا 15,000 کتابونه د حضور په ژوند باندې لیکل شوي تاسو سوچ وکړئ چې د کومې هستۍ په ژوند باندې 25,000 کتابونه ولیکل شي هغه څومره عظیمه هستي ده نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم په معجزو کې یو معجزه دا ده چې د هغې ژوند او سیرت مطالعه کړي او بیا ستاسو د جلسې دا نسبت او بیا ما وکتل د چوک نسبت ختم ابو چوک او ډېر مبارک نسبت دی د حضور علیه السلام سره د کوم شي نسبت راغلی دی هغه د خیرانو ثنیه ته رسېدلی نو موږ د ځمکې نه موږ مسلمان ته رسېدلی تاسو زما خبره پوهېږئ نو د حضور علیه السلام سره ستاسو د جلسې نسبت د حضور سره د یو شي نسبت راتلل دا د هغې د کمال دلیل دی الله تعالی د موږ ستاسو لپاره د ناسته د هغوی د شفاعت ځای جوړ کړي سیرت عالمان لیکي چې د ټولو نه قیمتي اوبه چې د دنیا او آخرت کې اعلی اوبه هغه هغه اوبه دي چې د حضور علیه السلام د ګوتو مبارکونه په طور معجزه راوړي او دا واقعه تقریبا حدیثو کتابونو کې راځي څو پېرې راغلی یو بیا د صحابو تعداد د څوارلسو لسو سوو او د پنځلسو لسو سوو په منځ کې چې د حضور علیه السلام د معجزه ظاهره شوه د هغې د ګوتو مبارکونه اوبه راوړي او په دویمه پیره باندې بیا د صحابو تعداد 800 تقریبا او په دریمه پیره باندې د صحابو تعداد 300 او په بله پیره باندې صحابو تعداد 800 سیوا او د صحیح بخاري حدیث دی چې صحابه حضور علیه السلام ته ویل الله رسول لمونځ ټایم باندې وکړي شته حضور فرمایي چې لږ وکړي او چې ورشته دا وروړي الونا هذه كلوة هي كلوة يعني لك جدير وميرا واشر صحيح حديث بالكل حضور عليه السلام بالكل مبارك كيف هو حضرت انس رضي الله تعالى عنه فرمائے بالله میرے قسم ما بخبر ابو دې چې حضور عليه السلام بالکل مبارک او مبارک کې دې لکه څنګه چې شینه روان دا یو بل راځي اړو هډه چې موږ د خپل کې ونیول
مسكري ناصر وصادري شارلام البيت يمون قالوا أعمل مجازيك وقوة عن تجري منظور لو عالمان فرميت لو وزك ومجددي لديك وكون نسبتك بزور عليه السلام وسلم أو بدمين نمبر ما نجد زمزم وبدي زمزم وبدي زيادة قيمتي أو درسك بدمين نمبر دي إذا تكون علاقة بدا زمزم وبدي كويكا زي كمزور عليه الصلاة والسلام جكال سلوه وكان تقريبا نغير كل شيء سلوه وحكاية يعني سلوه بالاشتياق زي الأساس الدولة وزمان سليك ونوبرا موضة بتلبسوي زمان أزلي وباس وأزلي ومز مانيين بديك بطور بكرة بطور بردرينا وأزلي وباس يوم زمان بس ينكي وباس كيكو وده بتال كده زمزم وبروي نشوف بالاشتي ده جنات تال رويش وده جنات وبكي رويش زمزم دوبي بكي ونروي علمان بديك تدركيش على ده كده زمزم وده جنات نقابل زمزم وبو ويشترى وامس الحضور بس لكن نقول أولياء حضور الإسلام سيدنا سيدنا وحضور رباسي لدينا معلومية في زمزم وبو لجنة تكون بهترين لدينا وجهنا حديث كلا الإمام وزمزم لما شرب له كلا زمزم وبدأ بسنيات ما يمسكلك على عمل مكين فاستعلم زين كمزوري لزمزم وبسكنا وبدأ حافظ دي علمان وكليل عليك شيء حافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله عليه البخاري المشاهد فتح الباري كذا نور الدنيا بلاش كتابه عارف زي انسان اقرا بارك الذي شرح حتى تبدا زمزم دبني بغار على المدرسه اهم شيء تقريبا دويش زي الناس شلت ادوات بحق قبلي يوم الملتزم لي يوم صفا ما وصل صفا ليله وهذا تواب منسكي يوم إذا زمزم نقوي وإذا زمزم نقوي يوم هذا دعاء وكلام شيء الله ما الإمام بزهبي منتهافزا وإذا هذا دعاء وكلش الإمام بزهبي سيمنتهافزا والله ما بركة لأن بس يوم العالم تشوي على مجال الذي سيمكي سفرتوري تزورنا للكتاب ذلك تزورنا للكتاب ذلك نو أنا سيدارو هذا زمزم تقولي بقى كده دعاء ويا الله ما له حافظ ابن حجر العسقلاني منتهافز عليك لا حافظا غير مسؤول تشرب زور رجال كتابه يقول ان زمزم كله يجي كم انسان ما اسمه ما لازم بين زمزم بس بدنيا بين الله تعالى والشفاء عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه كتب او بيان عايش عايش ورنا نو على بس يسوق ولا على ما بس بدنا ابو التوفيق لما توفاكي بين زمزم وبوالك لدينا معلومية في زمزم وبوالك كما تيجي لما توفاكي مشان ورقوش لذا زمزم وبو لا وحضور عليه السلام كنت مبارك والبس أدرين من ورقوبين أو درين نمبر تكون دي قوسبوا بي جلاته حضور عليه السلام كم هاوس دي كم تعلام دي كلا مسلمان وقول السلام بالموري والبيساء كتابوشي بيقول السلام بالموري وشكم جهنم يعني وكتبوا لا يتم بشي وشكم جهنم يعني وقولي وقولي لذا جهنم تبدون المحكم بالله وزيك وسابر وقونا وقوسكي لذا بينا بسمي وجهنم تتشارك تندلني يوم بلا كوكو رو كلنا بجهنم كي بتندمو تندلني يوم جهنم كي بدوبون يمتي وتتلزز دبارا بينيسكي أخوان دبارا بينيسكي تندم ولا تندم الآن أخبرت بديوش ماذا تندم وجهنم كي أحسن كلامي ودي ولا بعد تندم وميلاقي بس تندم ورتلاقي ونور بدل لا ترى بدل تندم وعايش ولا هاي وبركي بدرين وبدل أو بس أنا ورم نمبر بعدين تدري ميل وبين تدري ميل شيء بمثال كذي وسمشتا بدل وكل الدنيا في بس أنا ورم نمبر بيحتاج زي ما قلنا شو دي مجندات شو دي تجايين نسبة بينهم كده موسى عليه السلام سأل نسبته أو ذكر كده يوسف عليه السلام سأل بجلالة وعشية العلماء الكرام بجناسي واقعا على مساوي سيدي كده شكرا موسى عليه السلام
مصر نه هجرت کوو او روان شو شاته ورپسې فرعونیانو پېټیانو نو د دې نه به لار بیا راغتېده نو ده شورا راوغوښته چې دا لار زموږ ته ولې غلطېږي نو د ده په دغه بني اسرائیل کې چې کوم مشرانو او پوه خلک و هغوی ورته وایي چې جی مونږ په ابا اجدادو کې د یوسف علیه السلام متعلق مونږ ته دا نصیحت رارسېدلی دی چې هغه وایي چې ای زما قوم بني اسرائیل کله چې تاسو ځای هجرت کوئ نو زما تابوت به د ځان سره وړئ نو تر څو پورې چې موږ د هغې تابوت نه اخیستی نو مونږ ته دا لاره به غلطېږي نشي صحیح کېدی نو موسی علیه السلام وایي چې ټیک ده خو د یوسف علیه السلام قبر به چېرته وي خلکو ورته ویل د یو بوډۍ ده 200 نه زیات کاله عمر یې بعضې انسان عمر ډېر زیات ما په خپله بعضې ځایې په دې باندې یقین نه کېدی چې زموږ په معاشره کې زیات 100 کاله عمر ما چې دل باباجي لیدلی دی 142 سال عمر کې وفات شوی تاسو کلي زوګاریمان په کلي دی یو سل 240 کاله عمر کې وفات شوی ما خپله هغه ملاقات کړی یو فلم یې سره تیار کړی نو دا بعیده نه ده یو بوډا زنانه وه 200 کاله زیات عمر یې وایي چې هغې ته معلوم دي هغې پسې موسی علیه السلام راغی وایي یوسف علیه السلام قبر راته وښی دا سلام ته راغلی او ورته ما ته معلوم دی بېشکه خینده ده خو زما یو شرط دی یو بوډا څه شرط دی وایي شرط مې دا دی چې په جنت کې ستا په ګاونډ کې ما ته کور میلو شي عجیبه هوښیاره ښځه وه پریشانه دی نه یې پیسې وغوښتې نه یې روپۍ وغوښتې نو موسی علیه السلام د علي پیغمبر وایي دا زما اختیار دی چې زما یې پکار الله تعالی به وحی ورلېږه موسی علیه السلام دې ورکړي ورکړي به زه یې ورکړم وکه ووته ورسره کوه سودا ورسره وکړه نو بوډۍ ته وایي زه ټیک ده بس زما رب وایي چې ټیک ده نو هغې بوتله د عینین ته اوبه بیا دې واقع ده وایي دلته بوجۍ واچوې هغه ځای اوبه وشړلې چې اوبې ته وشړلې او هغه ځای وکنسته نو هلته تابوت راووت وایي دا د یوسف علیه السلام تابوت شریف دی وایي هغه تابوت چې دوی ځان سره واخیسته د هغې په دین کې به د یو ځای نه بل ځای ته قبر منتقل جاي زموږ دین کې دا نشته نو هغه تابوت چې راووسته د هغې ته د لارې پلور شو د هغه ځای نه ووتو هجرت یې وکړو او بیا د هغې نه پس فرعونیان په هغه سمندر کې ډوب شوه او الله تعالی دې له نجات ورکړي نو څلورم نمبر باندې د ټولو نه اعلی اوبه د دریای نیل او پنځم نمبر باندې د جیحون د سیحون دریای آمون چې ورته وایي او باقي اوبه د دنیا چې دي هغه د شپږم نمبر دي نو عرض ما دا کوم چې ستاسو د دې جلسې نسبت د حضور پاک سره او د کومې جلسې نسبت چې د حضور سره راغی نو نسبت ډېر اوچت څیز دی لکه څنګه چې د اوبو نسبت د حضور پاک سره راغی نو اوبه څومره اوچتې شوې نو الله تعالی دې زموږ او ستاسو دا ناسته د شفاعت ذریعه وګرځوي حضور علیه السلام د ختم نبوت څخه ډېرې علامې ډېرې دي علامات د نبوت په نوم سره عالمان وړل کتابونه لیکلي دي امام بیهقي صاحب په اووه جلده کې کتاب لیکلی اووه جلده ځان ته څه وایي دې کې د نبوت هغه علامات او معجزې راجمع کړي یو معجزه د حضور علیه السلام د نبوت مهر د نبوت مهر علماء کرام فرمایي چې د عام انبیا کرامو علیهم السلام د نبوت مهر او هغه په دې لاس باندې په دې ځای باندې ما ته وویل تاسو په دې ځای او د حضور علیه السلام د نبوت مهر د هغې شا باندې په ګس طرف ته د زړه په سیټ کې وه دا زړه د زړه باندې شا ته د نبوت مهر لګېدلی دې کې څو رازونه یو راز پکې دا و چې د نورو پیغمبرانو د نبوت مهر د ښي لاس په ملا باندې نو دا د نبوت مهر و د ختم نبوت مهر او د حضور علیه السلام په ملا باندې ځکه مهر و چې دا صرف د نبوت مهر نه د ختم نبوت مهر ځکه چې بوجۍ بنده بندې کړي په دې نه ورټاکو ولګوي خیال هم کړي بس ویلې نه پس دې د بل شي نشي دا سیټ بند شو